راشات ورا كسايا وزمانا كمزي وراجا هملتا وراني وراس بغمي وراس بغمي وراس بغمي وراس بغمي بیجان ستاسو چه؟ تینک یو بچه. اسه یو خبره به زه کومه ستا دا جي الله دې وبخي د دنیا نه په تلو تلو یو کار یې ډېر ښه کړی دی. الله خو به یې وبخي، خو دا چې هغوی په تلو تلو کې ما سره څه کړي دي که نه زه به یې ونه بخم ټول عمر. راځه بچې راځه کېنه زما سره مووي وګوره خپل د نکاح. راځه تاسو وګورئ خپل د ډایناسور نوسې سهار سهار. زما خو به پوره ورځ وس ګډه وډه تېرېږي دا سپېره مې چې وکتو. هله چېرته یې؟ راځه که نه بیجان په ما که نه د کالج ناوخته کېږي نو زه وځمه. امتحانونه نه دي ختم شوي ستا؟ روانه هفته به ختم شي انشاءالله. زه ښه ده چې دا امتحانونه نه خلاصه شي، ښه په سکون به د رخصتۍ تیاري کوو. او خبره واوره په تلو تلو کې به هغه توتیان ته دانه واچي ګینې ارسل به خپه شي. لور بیجان یو تپوس وکم زه؟ آو تپوس وکړه. آیا د ارسل دا ټول کارونه کول څه په ما فرض دي؟ ستا خاوند دی که نه؟ ورشه کالج ته په خیر باندې لاړه شه. خازو زما شابي شابي زي تیر کې خپل ژوند زي واپس ته مو استرالیا ته لاړ شه، ټول لاړ شئ استرالیا ته واپس. دا په غړولو سترګو راکوزېږه خېټه. سترګې خو ستاسو غړېدو واله دي. ولې څه چل شو دی؟ هېڅ هم نه، ستاسو د اواز صفت کېدو لږ په اوچت غږ کې خو سندره ووایئ. خبر نیم چې څه ګډې وډې وې. ځه اخوشه که نه؟ مور توره پیشو مې د مخې تېره شوه، صدقه ورکه ته. ځه دلته کېده. اګۍ خوړلې کېږي. نن سبا چې ته څومره اګۍ خورې که نه د هغې په ډبل ته ټیسټونو کې راوړې. زه خو بیا هم څه نه څه راوړمه، هاپې خو ډېر څه الوځوي. څه د کمیټې ټولې پیسې وخوړې تا؟ نه فیلحال خو د چا د لاسونو توتیان الوځول دي. د چا؟ مورې وایي څه پې شوي دي؟ هلک بجلی خو نه دی نیولی، څه پې شوي دي؟ هی زموږ دومره ښه قسمت کمزی دی. سما آسټریلین توتیان څه وشو؟ तोतियान मनुष्य सा वाल वो तो टूर चाकू लोकड़े ओ पंजरा के देश इसी ऑस्ट्रेलिया वीज़ा और तमिला वशवी अल्ता बतली तकले शखेटा दस्तार कत्ते कना हम तब होता कतल कना पखपल नापाको इरादो अला जा जा سسر خپل په ناپاک ارادو دښمنان ګورم الوتکو تنا دا اخر ځان ګړې سې لونی زه اجین زاکت لیم او ځان هم هغه ګنم چرته پاین کې د خپل مخ لیدلې ده د لومړیانو مشرخ کاری ته آی هاي سو شو پتا سو دواړو ها سم خلاص پردلې دا سهار وختي ستاسو زوی خلاص پردلې دا نور غسنه دي شوی اجیا سړی توب زدکا निकाह शवे दस्ता रुखसती दिला पाती दा आउं न मोर दा सड़ी तोप ता सुदा ता हम मिस्दा कहीं का ना सड़ी तोप को बता ता बीजन कहीं वो सब हुए मोर ता हल्ता चिलार नशे हल्ता दित्रोर का शाला पैदा करे दा चिने सर्चता नेख पे इसार शाला का दा पराठे राका सड़ी तोप निश्चित पता कि दा हर सता खड़ी दी का ना आओ आओ ता सु सिर्फ पराठे उखरी बस उस चपके ना अला बच्चे चरतम डेट फिक्स करे दे द अरसल ओ द जिया द रुखसतई दाता त वेली चादी बस प्रेक दे बीजान टोल खानदान त पता द सेवाय दे वड़ो द नाजवल त्रोड़ना अल्लाह दे पोह शद दे खानदान सरा पतरोग वेलो बाने टोल ब जहन्नम तजिदा दोजखियान तासो कसम उखरी द दा जी च द अरसल ओ द जिया द वादन एटा न द टाकले शवी बच्ची पकबर के समलास्तल खपल प्लाट सल बाजाबे खपल मोर प खबर ते पावर निष्टा तोरा त नु मुखाय च द खबर ता त चा कड़ेवा प्रेक दे बीजान چې وس نوم واخلم نو خاندان کې خو یو بل لشم جنگولې که وس تاجي ژوند دی وکنه نو دا ټول به سم وو بس کنه معصومه د ټول خاندان می درته قسمونه وخړل کله به باور کوي ته زما خو باور وشو خو جلال نه مني جلال تش د جلال خودلو نه علاوه څه کار کوي ا جلال سره خبرې وکړي هلو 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 معصومه आवाज خو بیخي ناراضي ما تخکری چې موسم خراب شوی د پیښور هلو توبه کټ کړو پیښور موسم خراب نه دی ستا د مور نیت خراب دی نیت توبه جلال د نیتونو په حق له خو صرف خدای ته پته ده او غلی شتاو ټول قصور ستا دی څوک چې د خپل یک یو زوم د خپل د مور په کور کې عزت نشي ساتلی څوکم زه لور راواخله زما د سر لی راپرېږده څوکم زه یو خبر په کولا غوږونو واوره چې د کمه پورې ستا د خاندان هر کس که زما نه معافي ونه غوښته که نه نو زه به د خپل سخرګنۍ شکل ونه وینم مړ شو هغه خاندان د جلال خان دپاره شاوه شي اوس دې بله کشاله پیدا کړه چې دا حاجي ژوندی وې که نه نو ته به یې هم سم کړی وې مخ ته پناه کړه خپل زه دا خپل مخ دې ورک کړه او خپل پلار یادوه د حاجي د حاجي دې جوړو کړي دي اوبه راوړه زر کوه دا څنګه خاندان دی یاره डीजे जमालू पटरा कमाला औ खबर वारो भूटान में पॉलिश भी अग हम रावड़ा हाँ पी دچا کړی دی دا خاپيري د چا چې ته استرالین توتیان الوزولې دي نو قدرمند یو بل بریکینګ نیوز ته تیار اوسې بیجان د هرې خبرې یو حد وي هله سو شو بچې دا سه بېواګه هاتیان بخپل حدونه څنګه پیژني آخر وګورئ وګورئ دای څه کړي ټوله لوپټۍ رالوزولې ده اوه دا وګورئ دومره لویه شوه خپلې جامې نشي ایسترې کولی ټوله لوپټۍ وسوځوله اوه هیرو د بیجان د مخې د اور اکټینګ کول ضرورت نشته دی پوه شوې ځه ځه هاشم دا کار ستا دغه خېټه رور دی نن ستا پیپر نه و جیه او تلل دي ټیم بیجان د تو وزر ما پرېږدي په باندې اته شوې نه بجې زما پیپر د صبح زر په خپو کوم راځم ما ټیکنه دغسې ستا د پیک ان ډراپ سرویسونو ښه أرسل سوشو بچه پتا ستا پا نکاح کی دا ستا زمیداری دا او سار وقت کی تاسو دا وڑو پشانتی جنگو نکوی چی دا وڑو نکاح وکنه دا وڑو پشانتی با جنگیو کنا اسه دا فضول خبر کولو هیڅ ضرورت نشتا خزه راغستا زبر شپری ددا خزه دا زما را په غاړه شویو دوپړی دا داس به باټو راته ولې ګورې رازا داسې چې چرتم نظم بیجان دی ته و چې خپل سې لو پټه راوړي ولې ته یو ګورې داسې شه دی هم دکا بیجان وګورې دا روب ورکون کې عادتونه ده دا زما وینه خټ کېږي ماته د سې لګي چې نکاح نه ده شوی خو یو نوکر یې غسی دا زه پاسه مړې لپټه دی راوړه بیجانو وای کنه دیتا سا سلاړه شلوري بیجان تاسو په وجه مې وسغه مله کنه دې سره خو شی به تیرولم ګرانه بچي زما خبره اوف الله तेज चलवा अरसल तेज चलवा शल मिनट बाद शिविदी जमा पे पेपर की लगता दी वो कगना नजसो कम जिया अरसल तो दा बाइक फालतू हसते देसो तो बेकार बाइक तेज वो चलाओ मावर सब कगना दा बाइक तेज सपने खोले चिता वाल बजो मो दे रसम जसा हम के वो कहो बस मावर सब दा तो सके वली दे वदरो अरसल یو کار به وکړو تا له رسېدلې که نه ته ورته کښېنه ته یې وچلوه او زر ورسه ته یو کار وکړه ته پخپله وچلوه جیا بای جیا ځئ ای رکشې والا ودرېږه جیا کوشې ته راکښېنه ودروه رکشه خان صاحب زر ځئ دی خامخا په ما پسې راپسې دی د لوفر دی خورې تاسو حکم وکړئ زه به یې خپل د پیخوري څپلو سره داسې وډبومه چې دی به ټول عمر یاد ساتي نه په چپلو یې وروسته و بس ما ورسه وکم د چې ما له رسېدل دي جیا زه به ستا بدحال وکړم په یو سیکنډ کې ته راکښېنه کوشه نه تخته دلته نه کړې نه اوبه دې باندې مزه خو د ټارزن بچیا ښځه ده زما نکاح ورسره شوې ده زما وی ما رکشه ودروه رکشه ستا ښځه ده ځئ شابی دی لېونۍ ده دروغ وایي ځئ جیا اوس وای بیجان سووی جلال رور الله هغه به څه وایي هماغه په غرباني وختونو کېناستو دا کار هغه کله ړومبي ځل کړی دی معصومه اپاله پکار دی چې هغوی پویا کي که نه معصومه خو په داسې موقعو باندې دومره معصومه جوړه شي چې هغې ته به څه وایو او تم دا دوایانې لږې کمې خورا بیجان مرۍ مې خرابه ده د مرۍ خو ستا د کال 12 میاشتې خرابوي موږ د نزاکت نوم څه کېښودو چې تو بالکل تاسو پرېږدئ بیجان زه هغوی سره خبره کوم چې اخر هغو غواړي سم هله غواړي بس هغه همدغه غواړي چې هره ورځ د هغه غاړې ته میلونه اچو سپېلني ورته لوګې کوو بس ایک یو زوم دی بیجان عزت خو به غواړي او نو بیا څه وکړو د تندې ټیکه ته جوړه کړو څه د کور د بهر نه ممتاز محل لرې کړو او د هغه نوم جلال هاوس پې ولیکو څه وکړو څه وشو بیجان بس یې که اوس خپل زړه مه خوره یاسې شانا سو ظلمې تا ته ویلي دي چې دا خپل لوکل چینل مه شورو کوه ښه پرېږدئ که نه بیجان تاسو ولې خپل وي پي هاي کوئ ووایه که نه تاسو څه ووې معصومه ته وی به مې ورته څه لاسونه مې ورته جوړه کړو ځان مې ته خلاص کړو اوس خو به جمشید هغه ته فون کوي نو هله به جلال صاحب د کوره بهر وځي یاره رورا که زما منئ نو فون ورته مه کوئ همدا به ښه وي دا یاد ساتئ چې معصومه ستاسو یک یوه خور ده او ستا د لور د واده نیټه ایښودو له را روانه ده بیجان ما خو هسې وې سل ځله خو دې راشي سلو څه شوي دي های څه شوي دي په هلک پړشه لاړ شه وګوره چې د ولې سپېږ مې پړسول دي کشاله څه ده لږ سړیتوب ورته یې ځکه بې سلامه تېر شو خجي زده به یې کم ورته زما پیش شا چې خبرې ونه کړي او ها فیصلې چې ونه کړي ګورې سلو اله دې منې که چې دومره دوايانې نه خوري بس کئی تاسو په سر مې درد دی نو څه وکړمه وورا سپوږمۍ وورا سپوږمۍ جلال هم قسم خوړلی دی په هره موقع جلال ښودلو له څه وشو दवळू जिद निवलेले सापलार तर सोच असता द्वाणू मामा गानु काल नवीकडे करा चैता बनेजी पर इख्तिया जिया उदा अरसल रुखसती के दो वाला दा अख्तर न बस चिनी कावशनो रुखसती खूब कीगी बी जान हम पटपटा टोल कारू न उकड़ल ची उसमें प्लार जोन देवन मां बकतलेवे चिता फैसले संगा कवला अवला ने हकु जुमंग देखा ना ब्रेक दे दा खबरे उससे फायदा द जमशेद कॉल राजी स्ताद प्लार वर सारा खबर कोम चिदा गुस्सा लगा कमशी दिली दोनों मत हुआ है। बाय। सख्त रजी। सोचो जिया दुबरा पगुसा के वाली। वक्त कतले दे। दाऊ गोरा। दक्कल न पता मैं वो घंटा मशवा। द खुदे ना ये रेगा या वो घंटा खुद न दशेवे। उसको सिर्फ पिंजीश मिनट तेर शिविदी। और ताल दाकार वाली राजी नंसबा। न तात सख्कारी चीज़ मां सिर्फ दायू कार दी चीज़ दागा पता मैं वाला नहीं मदलता। खाया तपोस धरना हो कमा स्टाओ दा अरसल मादा द पर्सनालिटी क्लैश लगी तासुबा ड्रोन संगते रवैया बलसरा हम पदी सोच के ओले जमा मजगो बशवी दी तो चरते जमाना नहीं खबर श्वेता चरते फिक्र न दे करे माता रागे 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 ए हुमा पडंबरी जने गोरम चिप एग्जाम के तुमरा फ्रेश था ये निज्यात तर खला खूब बदरंग शिवी दा वक्त लिदले दे आओ जी دولس بجاو شوی دی او هغه ستا په دې تندي شټ اپ کالج د دازما نو کرنے مزستا کینې نو کینا ګینی رکشک کی ځسنګ چې سار راغلی وي د تماله همیشه اورډر ولې راکې د خو غره خبره وکا په 2 سکندو کې بابا کینې ګینی څه پته دې جنا لاړ شو خځه ټیک دې ته ځه ستا ګاډی راغی کنه ما نو ما هم ډراپ کا بای هی هلو واټ د هیل نانا جمشید رورا نا نن تماتا اوایا س عزت د زما س اوقات د زما ستا په خاندان کې وایا جلال رور دا څنګه خبرې کوي تاسو مشرانه ټول خبر دي د دین وا وا غمبنای مشر می ولیدو څوک چې پورا خاندان د وړو په شانتي ګړي ګوره جلال رور تاسو ته غلط فهمي شوې ده ستا مطلب څه دی زسه د پنځو کالو وړو کې ماشوم يم چې ستا په خبره نه پويګم نه وایا نه زما دی وینا مطلب دا نو جلال رور ستا هم مطلب دی ستا د یو خور خاوند يم د اغه کور یوازې زم کم زی چې زما د دوو ټکو عزت نشته ګوره تاسو اوس غلطه خبره کوي جلال رور بیجان تاسو خبر کړی وای چې جیا او د ارسل د واده نیټه بس تاسو پراتلو باندې پخېږي وا وا ډیره مهرباني احسان دې ستاسو په ما باندې پټ پټه مو رشته پخه کړه نو نیټه به مو هم یې خو دی وا منګ به هلته د چا سخ پې ماتې کړې وې یا منګ به د چا سر مات کړی و معصومه خبرې کومه جمشیده وګوره اوس پرېږده دا ټولې خبرې خاورې واچوه په دې قصه باندې خاوره څه پوره ټرالی پې واچوه معصومه خو لږ دا جلال رور هم پوه کړه که نه په اکسیلیټر یې اخپه یې او ریس ورکړي بل انسان له هم غوسه ورتلی شي آو بس بخنه غختل بس کوس ته خفکیګه ما زب جلال پخلا کما او کراچۍ ته به راولم ان شاء الله ټیک تا خدای پامان زب نظم زما د غیرت سوال ده بس سفر مایل دی جلال الدین صاحب چرته غو د سړی توپ خبره کړل چې اوس بکای اله غلطی داغه نه د زمونږ د خپل لور ده د معصومه سترګې پټې شې چې دې سړي سره واده لپاره تیاره شوه ځکه زه د خوښې د ودونو نه ډېره زیاته خلافه یم پرېږدی که نه بیجان جیا تا ته څه اندازه هم شته چې تا د ارسل سره څه چم کړی دی او نو مور چې هغه ما ته داسې نیغېږي نو زه خو به هم داسې کوم که نه هغه خاوند دی ستا څه شوي دي که رخصتي نه ده شوې لا د دې کور هر کس یو کار ولې نه کوي چې هغوی په یو نوټ باندې دا خبره ولیکي او خپل غاړې ته دا جرس واچي او ګرځېدي تاسو دا خبره ماته بیا ولې یادوئ بیا هم ته دومره کلکې چې هیر دې شي زما هيرشي ما دا ندي هير کړي چې تاسو ټول یو ځای د هغه سره زما واده څنګه کړیو؟ دا تر اوسه یاد دي زما. نو انکار به دې کړیو؟ څومره په اسانه تاسو دا خبره وکړه مور چې انکار به دې کړیو؟ دا حاجي خو په خپل مرګ مړ شوی خو تاسو ټول به یو ځای د هغوی د مرګ ذمېداره ګڼله ما. جیا دا بکواس دې بند کړه خو ستا پلار واورېدل که نه د کالج نه به دې روباسي او په کور کې به دې کښېني. زما نه خو هېر شوي وو په دې کور کې چې څوک هم دي څومره خلک چې دي هغوی ټولو پي ایچ ډي کړي ده په بلیک میلینګ کې. ورشي اپي تاسو تر سل روړ نارې وه چې ما له روټۍ پخه کړه. ولې زه د هغه د پلار نوکره یم ما؟ جیا نو مور تاسو دا ماته پخپله ووایئ که نه چې د هغه هر کار زه ولې کومه؟ د هر کار دپاره هغه ما ولې یادوي؟ نو ته خو همغه مصروفه ساتې، کله زما نوټس فوټو کاپي کړه، کله مې د ملګرې د کور نه پیک کړه، کالج ته مې ډراپ کړه، ته دا کښېنه څه؟ او نو هغه که دا هر څه وکړي نو احسان راباندې نه کوي. ته دې جنۍ به څه جوړېږي؟ مربه به یې جوړېږي چې اصل ورور به یې ډېر په خوند وخوري. مربه به جوړېږي؟ مربه به جوړېږي؟ تو هګۍ شوې صفا صفا بل نه په اګزامپل کې مربې استعمالوې د دوه خپل ویټ دې لوز کړي. خوراک خوراک دې ځان وپړسه اوس درله مربه جوړو ما صبر وکړه. دا څه دا څه دي ها؟ څه شوي دي؟ آی سایډ دې ویک شوی دی؟ ښکاري درته نه چې دا روټۍ ده؟ देता देता रोटे हुई दा तापमेंस की रोशनदान ती जोड़ करे देसा दा आह रोशनदान न खोड़ के दे कम चिपे इस्त्री बांधे सार ताजमा पलुपट्टा की जोड़ करे हो मिस जिया ताशु तो दावली ख़ारेगी ची ताशु दा हर तावान जिम्मेदार ज़ेम उन्हें चिपे देखो और के ताने सर बेरा ज़मायु दुश्मन हम निश्ते मास्टर नख़पला कम दुश्मनी विस्तर तराशे माता लगे एक्सप्लेन का प्लीज ता दौड़ क्वाली ना ज़मा बज़द मास जोड़ करे दे ولې چې په دې کور کې زما په زه کېدو باندې ستا د یک یوازې ماشوم کېدو سټېټس چې شکولی وم ټول چې ما له امپورټنس راکول شروع کړو دلته داسې داسې پرنسس پیدا شوی په دې کور کې چې زما امپورټنس کم شوی و دوی منې او که نه منې الله د بحث نه پې زما په سټډي کې اے ګریډ راتلل دوی مدام ډي ګریډ کړی یې څه ناشنا غوندهکې غلط فهمي ده تا ته ریلي وایي منا زه په هر شي کې ستا نه مخکې یم په سبق کې په هوښیارتوب کې او په خواهش کې هم کوی نو د چا نه تپوس کولی شي ته یو کار وکړه دا یخې اوبه د خپل خور په دې سر باندې واړوه او یو ښه غونده کې د مزغو ډاکټر ته یې مخویې ولې چې د دې مازغه خراب شوي دي او که نه په دومره صفته اورېدو که نه زما هم په مرۍ کې نوړۍ نښتې وه خېټه د زړه ارمان مې په اوښکو کې تېو شوی دی نیمه روټۍ مې وخوړه خو لرې مې بیا هم وږی دی نیمه روټۍ خو ته په خرارې باندې وخورې خېټه دا وخوره د سوځېدلې روټۍ وخوره ستا خور پخ کړې ده پرېږدم خو به دې نه جنۍ اغا جمشید صاحب اغا جان رابلل دي په واده باندې هغه دې پوه شي او بیجان دې پوه شي مړه بیجان خو د هغوی د پیژندګلو نه بیخي انکار کړی دی نه نو تا ته څه کشاله ده وی سګه د ترور خاوند مې دی او تره ستا هم دی که ستا په یاد وي او که نه وي ها یاد مې دي خو څه وکړم مور ته وګورم که تره ته داسې په معمولي خبره باندې هسې بیجان په زړه کې بغض پیدا کړی دی هغه معمولي خبره نه وه د هغو جنج تلو د ماهر په خبره او په هغه خبره هغه جي سټینډ اخیستی و د هغوی د ګټې دپاره سټینډ اخیستی و که نه هغوی ته ښکاره شوه چې کیدای شي معامله خرابول لا یې اخیستی و نه معامله به څه خرابې ده هم په مغو دستوره کې هغه د خپل ورور سره د بیجان واده کړی او که نه زموږ په معامله کې هم داجي ته مخې ته ولاړو ګنې نو موږ کله په پنجابیانو کې واده کوو نو نه به دې کولی که نه په پنجابیانو کې واده ما درته ویلي زه چې راغلی ما کله په دې کور کې خوشحالي لیدلې ده هر وخت بیجان په ما باندې سترګې راوباسي هغې نیمې ته خو یې سم نه وی ځکه چې د نیما او د نزاکت واده د بیجان په خوښه شوی نو ما د کومه د بیجان جازونه غرق کړي وو خبس که نه دا جړاګانې دې اوس پرېږده یو پیاله چای لله جوړې که راوړه دا د پوره میاشتې خاتې چیک کول دي چیک کول دي د ټولې میاشتې دلته هیچا سره زما پروا نشته هر څوک په خپلو خولو کې ډوب دی مه کوه زما پروا چې څه دې زړه غواړي هغه کوه چای راته پخې کړه کار وکم که د دې خبرې واورم خپې لرې که خېټه خپې لرې که که نه ضرور فون دی تا نه چا تپوس کړی دی دا وګڼه چې دیوالونو ته مې ووی په باسا ريمون ركمالا زا أخوشي كنا يا مشكلة لكنها ممكن هي آخر शायद तुम ठीक कहते हो बेटा। उस वक्त मैं इतना समझ नहीं, लेकिन ऐसी बात करो। خاندما تپوس وکم؟ نه سخاطر خو کا اسیم دستا یک یو اوخیم اے اوخیا اول خپل یوازنی خور ته خپل د یوازنی اوخي سره د خبرې کول شری توپ خو زده کړه الا دغه پوهه کول سګران نه ده بلکې ناممکن ده شاروخ خان جوړېدو ضرورت نشته دون جوړېږي تپوس وکا ستپوس کې इसुमना तटूल हवा बत नौ पासमा ड्रामे के हर वक्त वर्ष सबक वाया हर वक्त टीवी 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 وختي به مغستي وي او زه به اوچت کما سوشو بیګا دې په خوب کې ارسل لیدلیو تا دا سحر سحر خپل خلو ولې زنډولې ده موسم تر روانه ده د پېښور نه او نو هغه د کوم اول ځل راځي هر کال اختر له همدلته خو راځي خو دې ځل هغه زما او د ارسل د واده ډیټ فکس کول را روان ده او هغه برخصتی کوي او زیبا رښتیا وی ته دا خو دې په ما ډیر ښکلې زیری وکړو دا خو ته ډیر ښه زیری وکړه په ما ستا دپاره به ډیر ښه وي خو زما دپاره نه دی دا یار جیا ستا پرابلم څه دی زما پرابلم صرف یو دی هما او ته یې پیژنې د هغه نوم دی ارسل نو دا خبره ته ما ته نه لاړه شه خپل بیجان ته وکړه نه اوري که نو هغه د چا خبره او زه ټول پیژنم دا د هغوی او د دا چې د سازش نتیجه ده یار حسیب یو خبر درته وکم هغه دومره بدم نه دی ډیر هینسم دی زما ډومینیټنګ سړی نه دی خوښ هما خانو څنګه نارینه خوښ دی د میرمنې هما خاخه مه وایه راته خورا واده وکړه ارسل سره وکړه هینسم دی وکړه د چټ نه سربېره بل څه راوړه چې وخورم توبه مې ده د هرې خوشحالۍ په موقع باندې غوبل جوړول خو فرض دی د جلال خان اوس خو ومنله هغوی اوس د منلو څه فایده خو خیر تم لک خیال ساته چې هیڅ داسې هغسې خبره ونه شي چې غوبل ته جوړ شي کوزوه کوزوه په ارام سره د زنانو سامان دی ورا کوزیکا را کوزیکا د لاندې څو پیسې شوې 500 روپۍ 500 روپۍ خانجی تاسو خو داسې خوله وازه کړه لکه خدای مه کړه ما د 500 په ځای ستاسو نه 500 روپۍ وغوښتې لږ د خدای نه ووایه لکه د دالخور اولاده دا څه زه د پېښور نه کراچۍ ته په خپل ټیکسي کې راوستی یم خانجی دا سمره چې ستا سامان دی که نه دا زما د ټیکسي همت دی، ګینې تا به د دې سامان دپاره خدای مکړه ټرک کو و چپ شه د دالخور اولاده. ₹3,500 ونیسه او خپل شکل پناه که. خانجي چا چې د ګل خان حق خوړلی که نه هغه خدای مکړه چېرته بد شوی نه دی او خلک یې نه د ګل خان اولاده زه مخ دې پناه که خپل. ما ته ولې داسې ګورئ؟ ما خو څه کمیشن نه دی ایښودی ټیکسي والا سره. څنګه مې چې ستاسو په کور کې قدم کېښودو تاوان باندې تاوان تاوان باندې تاوان. پلیز بابا تاسو د ګټې او د تاوان خبرې دننه کوئ، پلیز راځئ پلیز. وا ډېر اعلی، اوس لا دنیا په کور کې قدم نه دی ایښودی او سیندغه هم یخنۍ وواله د خولې واګې اوس پړدلې. ښه ده جي ښه، د چا مور چې زما عزت نه دی کړی نو د هغه لور به زما څه عزت وکړي. خاوس پرېږده که نه په ملا کې به دې برېښ شي، دننه ورځم او ورسل ته آواز کومه. څنګه یې لاله؟ راځه راځه راځئ راځئ دننه راځئ راځئ شابه. اورېږه چې سم کار در سره وکړم، پیسې پوره نه راکې. هی نایمه نوې مصیبت راغلی دی نن کور ته. وی الله دې نه کې څو شو ده؟ هغه معصومه راغله سره د کشالو خپلې لور کنځه او خاوند د جلال خان سره. زه تاسو ته یو خبره کوم مروندار، د اوس نه زما خبره واورئ. دې ځل به د کور د کارونو نمبر یې لګي د ټولو. نه زه د هغې مخې له نه ورځم، زما او د هغې خو هسې نه لګي. ډېر زیاتې دي دا روندارې، هسې ډېر زیاتې دي. هغه تېره شوې روژه دې یاد دي؟ د پېشمنیو د روژې ماتو لوښو انځلو باندې زما لاسونه مات شوي وو. څومره دیګونه دې وینځلې دي چې ما ته خو هم پته ولګي. معصومه ابا څنګه یې تاسو؟ اوس اوس مور وندار هم ستاسو صفتونه کول. السلام علیکم. تاسو د خپل قیسو نه خلاص شئ نو د څه به خبر شئ که نه. جلال دومره خفه کې چا هم ورته پخیر ونه ویلي. نه ولې زه خو په نایمې پسې راغلی وم چې رورجان ته به پخیر راغلی ووایي. یا خدایه دا کومه طریقه ده دانیال؟ ترور ستاسو د پاره مې یو لوی بریکینګ نیوز راوړی. ولې تا سکول پرېښود او نیوز چینل دې جوین کو څه؟ تاسو ټولې چینلې به هېرې کوئ، داسې بمباسټیک نیوز مې راوړی دی. وی بیا دې څه بریکینګ نیوز راوړی دی؟ څه چل دی؟ ګرانو قدرمندو د جلال ماما او د معصومه ترور ټول سامان نامعلومه کسانو وړی دی. اله خدایا زما هغه کشمیري ښایسته سوټ د ملتان سوهن حلوا او د بوسکي کورتۍ. وی خدایا جلال وی ستاسو د پاره یو لیټسټ نیوز راوړم. زه لیټسټ نیوز ورکشه زه. وی زما خدایا نوې مصیبت راغې، نوې کشاله پیدا شوه، اوس به څه کوو؟ کنزا زما زړګیه ډونټ وري چړه پرېږده، دا وسکا اوبه وسکا ټیک دې سامان مې میلاو شي، فکر مه کوه. بابا په پولیس کې رپورټ لیکلې خو دی خو ما ترور هم ولیده، دا غوی هم په جړه جړه بد حال دی. دومره ډالۍ راوړې وې ستاسو دپاره او په نسته نسته تاوان وشو. جیا زما لږ دا شټ استري کړه. زه وزګاره نه یم. داسې د کوم ځای غرونه کنې ته؟ غرونه خو نه کنم، خو زه بیا هم بزي یم. او که په تا ډېره تادي د نور شه چاچي ته یا نوکرې ته ووایې چې استري کړي. واورې زه به استري کومه که نه؟ ته به ولې استري کړې؟ ته میلمانه یې په دې کور کې. نه د 5 منټو خو کار دی، او که جیا بیزي ده نو زه خو فري یم که نه. थैंक यू किंजा. हिस खबर न दा. So sweet of her. नाराज थी. चीपस्टर. अकबल है भाई. नो ستاسو د جیا او سپورې نه لګی ده. اوس داسې څه وشو؟ مطلب اوس خو رخصتي کېدو واله ده. که دا رخصتي وشوه که نه کینزه، د دې رخصتۍ نه بس به بیا یو بله رخصتي کېږي، هغه به هم د دې دنیا نه. مطلب دا چې په یو میان کې 2 توري نه شي پاتې کېدی. او خو دواړو کې به یو له کمپرومایز کول وي. او که نه، خو کم سې کم زه هغه یو نه یم. ستاسو پرسنل خبرې ختمې شوي نو ډي جی انټري وکړي. راځي او خسیب وای په ډرینګ روم کې د مشرانو په منځ کې یو مهمه غونډه روانه ده نو پاغي کې دا خبره وشوه چې د اختر په ورځو کې د واده نیټه پخه شوې ده مبارک شرور همیشه دا سپیره زیرې راوړي زه راځم صحیح شوه تاسو چې د واده کومه نیټه ټاکلې ده موږ ته به ووایئ موږ به هم راشو د میلمنو په شان ټیک دی تم راشه بس د میلمنو په شان دا څه کوئ بي جان تپوس خو کوي کله خو په سکون خبره کوئ که نه بیا څه خیال دی معصومه د اختر دویم ورځ کیږدو او څنګه چې تاسو ته غوره ښکاري څه ښه ده نو فیصله خو وشوه که نه د اختر په ورځ به وینه کریزي په دویم رزبانه جنج او بیا هغې نه پس ډوډۍ ستاسو د ټولو دې مبارک شي هی الله دې وکړي چې هر څه په خیر وشي زه مټایي راوړمه چې ستاسو د ټولو خوله خوږه کړه هغه تور ګلاب جامن به زه اخلم وی وی چای به م جوړه کې جی بي جان زما مورې دا څه کېته وی الله څه وشو حد کوئ تاسو ټول واده زما او د جیا کېږي او تاسو زموږ نه تپوس هم نه کوئ وی وی مونږ خو نیټه پخه کړه ستا سره څه کشاله ده اوس ما کشاله پرېږدئ د هغې ګلپاڼې نه تپوس وکړه چې هر وخت یې د خولې نه اور راوځي دومره وخت نشته ما سره ته داسې وکړه دا واخله خوله دې خوږه نه مور زه نه خورم مټای وخوره مړه نه مور زه نه خورم چې نه یې خورې مه خوره زه د هغوی خوله مورې ساریکا چې زه موده د چیا سره راپرېږدمه دا خلک زموږ د رخصتي فیصله زموږ د تپوس نه بغیر څنګه کولی شي مالا مور سره صفا صفا خبره کول پکار ده آخر زما او د ارسل د ټول ژوند سوال دی مړه په خیال نشي تللی سترګې دي کوټج بټنې سترګې خو زما اوس وغاړې دي ډېرې خبرې مه کوه هڅ مې په زړه هور بلیږي که هور دې په زړه باندې بلیږي نو فاربریکټ ته کال وکړه ما ته د لومړیانو په شان داسې بد بد مه ګوره ته هسې هم زه خپله فیصله اوروله ځم په کاکاجي پسې فیصله مثلا دا چې دا واده بیخي نشي کېدی واوره سپوږمۍ مهلاو شو سکون اوس به ډېر خوندور خوب درځي د شپې نه ته ډېره ټارزنه یې ته ورشه خبر ورسره وکړه تاسو خو زما واده د هغه سره داسې کوئ چې هغه د نړۍ آخري سړی پاتې شوی وي چې ته هر څه مو وایې دا د مشرانو فیصلې نو دا به تاله منل وي نو څه به کوئ تاسو دواړه د آخري ساه پورې دا واده د رکولو هڅه زه ستاسو مرسته کولی شم په دې کې